زانتا می اوغواړه زر نبی سردارا زانتا می اوغواړه زر نبی سردارا ستا په دیدن پسیم ډیر نا قرارا ستا په دیدن پسیم ډیر نا قرارا په اجم تنگ شوما نور سوازم د هجر په اور ستا د وطن په لور می سترګو کا تکړه سالور ستا د وطن په لور می سترګو کا تکړه سالور نور صبر دې نشما ستا د دیارا نور صبر دې نشما ستا د دیارا ستا په دیدن پسیم ډیر نا قرارا ستا په دیدن پسیم ډیر نا قرارا زانتا می اوغواړه زر نبی سردارا زانتا می اوغواړه زر نبی سردارا ستا په دیدن پسیم ډیر نا قرارا ستا په دیدن پسیم ډیر نا قرارا زړه می آرام غواړي سار ما خام غواړي ستا د روزي تر څنګه درود سلام غواړي ستا د روزي تر څنګه درود سلام غواړي چرتا په خوب کې راشه یو ځل نامدارا چرتا په خوب کې راشه یو ځل نامدارا ستا په دیدن پسیم ډیر نا قرارا ستا په دیدن پسیم ډیر نا قرارا زانتا می اوغواړه زر نبی سردارا زانتا می اوغواړه زر نبی سردارا ستا په دیدن پسیم ډیر نا قرارا ستا په دیدن پسیم ډیر نا قرارا صدیق اکبر یادیږي حضرت عمر یادیږي حضرت عثمان غنی علی در یادیږي حضرت عثمان غنی علی در یادیږي زارو قربان دي شما دار یو یارا زارو قربان دي شما دار یو یارا ستا په دیدن پسیم ډیر نا قرارا ستا په دیدن پسیم ډیر نا قرارا زانتا می اوغواړه زر نبی سردارا زانتا می اوغواړه زر نبی سردارا ستا په دیدن پسیم ډیر نا قرارا ستا په دیدن پسیم ډیر نا قرارا شکل نادان یمازو ډیر په ارمان یمازو تالا درتلو پتا ما پروت په هجران یمازو تالا درتلو پتا ما پروت په هجران یمازو درتا لوګي شزما یسو اشعارا درتا لوګي شزما یسو اشعارا ستا په دیدن پسیم ډیر نا قرارا ستا په دیدن پسیم ډیر نا قرارا زانتا می اوغواړه زر نبی سردارا
जानता मी उवाळा जर नबी सरदारा स्थापदी दनपसियम डिरना करारा स्थापदी दनपसियम डिरना करारा